حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ ورز دا خانہ کعبہ طواف کول چې خوا کې وسره او جنۍ هم شاله روان واغی هم طواف کول جنۍ سه شعرونه وی شعرونه ترجمه سه دغه رنگې د چې شعرونه سه داسو چې هغه وی چې د عشق نه خو ما ځان ډیر بچ کو د محبت نه خو ځان ما ډیر بچ کو عربی کې شعرونه وی خو چون کې زه بچ نشم او عشق او محبت زما په زړه کې خیمه گاڼ کې او زه د چا هم نشم صرف د یو کس پاتې شوم او ما ټوله زندگی صرف کس لا وقف کړی ده حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ چې دا شعرونه ورید نو هغه ول आवाज ورکړ چې جنې دا ته سکه هوش کې خوې کنه ته خانه کعبه طواف کې لګی او دا ته کم قسم شعرونه وي اجنې په خندا شو اجنې ول جواب ورکو چې ته سوي چې زه غلط شعرونه ويم چې ته سوي زره دنیا محبت یادوم چې ته سوي زره چا دا لک په عشق کې گرفتار هغه ول لو ویغه جنې ول لو فرمایل چې نه غره زه د الله پاک د عشق خبره کوم او زه د الله پاک په عشق داسې گرفتار شوم چې زه د شپې تور تیارې کې دل طریقه خانه کعبه راغلی ما او طواف کوم لګیایم جو بیا غجنی حضرت جنید بغدادی نه تاسو کو چتره چا طواف کې نو حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه ورلو فرمایل چې زه د خانه کابین طواف کوم لګیم ته می ګورې نه نو جنۍ په خندا شو کړس کړس ډیر تیز تیز یو خاندل نو حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه ته تاسو کو نو جنۍ ولای زه غو نو کو او غي بار الله پاک طرف ته کتل الله پاک له فرمایل چې ستا څنګه لیونی خلق دي ستا په عبادت کې دومره لیونی شوی دي چې د کانو طواف کوي لګیا دي ستا طواف نه کوي اجنۍ حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه ته فرمایل چې ته د خانه کابین د کانی ستا ځړه کې صرف خانه کابه زما پزړه کې الله پاک پروت ته زدل تتاویګم خو زدا الله پاک طواف کوم زما زړه کې صرف او صرف الله پاک ته او زدا الله پاک عبادت کوم حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه چې دا وره به هوښ شو او چې بیا کله زه هوښ کې راغم حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه دا فرمایي چې کله بیا زه هوښ کې راغم اجنبی بیا مونږ نه دا غې بشي وتلې و واپس تلې و زوار پس ډیرو ګرځیدم خو ما بیا پیدا نه کا نو ګور دومره د الله پاک په عشق خلک گرفتار شي چې غاین دنیا هر څه هېری ای صرف او صرف دا غې پزړه کې الله پاک وی دا غې په دماغ کې الله پاک وی دا غې په جسم به هر کې صرف او صرف نه الله پاک مينوي او د الله پاک په مينه کې چې څوک گرفتار شي هغه له دنیا بیا اړو سه دنیا ښکاری نه هغه نه د دنیا دولت نه د دنیا شهرت نه د دنیا هیڅ هم نه ښکاری صرف او صرف د الله پاک په عشق گرفتار شي او د الله پاک عبادت کوي نو حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه ډیر پرهیزګار او ډیر متقی انسان چې دغه واقعي تاسو ورته تاسو به حیران شي چې هغه هم د دغه جنۍ نه امپرس شي او د دغه جنۍ د خبرو نه د دغه جنۍ د اشعار نه چې هغه صرف د دغه جنۍ د جواب وریدو نو هغه به هوښ شو نو داسې داسې متقی خلق پر دنیا باندې تیر شوی دي داسې داسې پرهیزګار خلق پر دنیا باندې تیر شوی دي اوس راشي خپل ځان لا وګورو موږ څومره ګونګار پیل زه زمیم چې پر دنیا باندې ما نه بل غړ ګونګار لا پر دنیا باندې با پیدا کیږي دومره غړ ګونګار انسان صرف زه د خپل ځان خبره کوم داسې هر انسان خپل ځان له سوچو کې نو غلب خپل ځان کې شر یو کس وای چې زه ډیر خيار نو غنه بل غټ کم کل نشته او که یو کس چې وای چې نه زه خو د ګناہوں ډیر پاک نو غنه بل غټ مطلب کم کل بول زم چې کم کل نشته څومره هم په دې دنیا کې متقی پرهیزګار خلک تیر شي وي نو غي هیڅ کله هم دانه دی ویل چې زه خته به خلې ما او زه ډیر پرهیزګار او ډیر متقی انسان ما او خپل ځان ډیر یو ګناګار انسان ګړل دي نو دا یو واقعا ما اوس وکړه نو ما وی تاسو سره هم شریکم د حضرت جنید بغدادی رحمت الله علیه نو د ویډیو کترو ډیر زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره د ثواب په نیت باندې شریکه کوي کمنټ کوي سبحان الله ماشاءالله ضروري کوي ډیر زیاته مننه د ویډیو کتلو والسلام